خوشحالی دا نن یہ کل ختم بخاری دا نن یہ کل ختم بخاری دا ابا محمد عاصم نن جوړه خوشحالی دا نن یہ کل ختم Zamzam Islamic Studio, the voice of heart. یہ کل ختم بخاری دا ختم بخاری محمد عاصم نن فارغیږي کولی داستار ور بسر کیږي او محمد عاصم نن فارغیږي کولی داستار ور بسر کیږي او د خدای کرم دې دستالو یا کامیابی دا نن یې کل ختم بخاری دا نن یې کل ختم بخاری دا ختم بخاری ابا محمد عاصم نن جوړه خوشحالی دا نن یہ کل ختم بخاری دا نن یہ کل ختم بخاری دا ختم بخاری دا او ور باندې وکړو رب احسان چنن پورای شو ارمان ور باندې وکړو رب احسان چنن پورای شو ارمان دغا پتا سودا الله مهربانی دا نن یہ کل ختم بخاری دا نن یہ کل ختم بخاری دا ختم بخاری ابا محمد عاصم نن جوړه خوشحالی دا نن یہ کل ختم بخاری دا نن یہ کل ختم بخاری دا ختم بخاری دا او دا عاصم و والی صاحب مرحوم فضل وهب صاحب دا عاصم و والی صاحب مرحوم فضل وهب صاحب چې ورته کړي نن دغه عاصم علی دا نن یې کل ختم بخاری دا نن یې کل ختم بخاری دا ختم بخاری ابا محمد عاصم نن جوړه خوشحالی دا نن یہ کل ختم بخاری دا نن یہ کل ختم بخاری دا ختم بخاری دا او یو اوکاشا او بل عثمانا دواړه زامن د بابا جانا یو اوکاشا او بل عثمانا دواړه زامن د بابا جانا دا عاصم د دې بچو مبارکی دا نن یې کل ختم بخاری دا نن یې کل ختم بخاری دا